اوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. هيدنج بريكس بكو سيسو او هيدنج ذا باسنج دفاريه او زين تي كم دي دا سكسس دفاريه دا جول دا بارا فهيد باسنج دي او جول صحيح دا او كنترول ان تي دي بريك اسمه هيد دي او اصل كي كم دي مونغا هيد او كفيندو تو سو هاي سيسو سيس مانو هيدنج بكو فيندو تري كو سيس تا ماوي سيسو او زمين زيك زاي هيدنج كو سنگا زيك زاي زګزګ پیلې نه ها زګزګ دې ته وی کنه تاسو پلیئر او دلته ولاړ دی دلته ٹھیک شو ابا ری بارو کې چې نن کیو دي هغه ته ورشي هډ بوي ٹھیک شو ابا ته کوم نن پختل دې ساتو دې خبره پوي نه مهران ته دې مو کوم مهران ته ما ته پالو دې ګورا یو کې لاوا دې څه دې ګور نمونه مال راځي ها ګورا کله چې کوم نه تا پال لازم خبرې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ناصر غادا اتا ورا دوچی تیری پنیس کرو نظر در بیت بیت شاما صحیح ادا ستا شاید ادری کشاب شاب شاب کوئی ادرو ما خواه ادرو ما بار بار بیت شاب عثمان زر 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 یس یس شاب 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 بیت بیت شاب بیت کوئی سر ها آمو جایز يس يس شابه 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 زرنا ويل شابه او بكر كويك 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 شابه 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 داشا انا سيس ويل شابه انا غازا يس يس شابه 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 تيز روزة تيز تيز روزة ها سيدي ذا صاد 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 كمان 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 شابه زر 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 كيك شابه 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 ويل هيدا شابه شابه يا شابه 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 طرف دري بو تو درو نو دا شابه شابه ثابت غدي شابه تا سمغي خبري ما كاين خفي لي يا شابه سيف انا ابيت ترى لا يا شابه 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 ويل شابه صح يو شابه شابه زر زر مهران ساد پخپل دے باندې مچتے کے ہیڈ بالی ٹھکا صحیح نا ہاں ماں دا ضروری کنے یار سر کے اوے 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 تا جڑی او کتھے ہے کنے اولی بارے تا صحیح وچ یس ویری ہاں ہرا نہیں دی یس نہ نہ ساتھ لے شاں ماتجيك تركن فوكي وام ويل ماشي ويل سال محمد صابا قام جاي وداري فين جاي ويل ماشي ويل هيدا كيان ويل هيدا او فكر راه انت بغيتي ويل طبيب ها اوكي بكر ويل هيدا شباب علي ويل